السلام علیکم. انا نئی ویڈیو دا دا تھائیلینڈ بارے کی پا تھائیلینڈ کی چی کم احتجاجونا پا تھائیلینڈ کی کم پروٹیسٹ شروع دی دا غی بارے کی کمو گورو پا تھائیلینڈ کی دا دیر ٹائم نا چی کم دا احتجاجون سلسلہ دا شروع دا خو ریسنٹلی پا تھائیلینڈ کی کم احتجاجون شوی دی پا دے کی دا خلقو دیر تعداد ہو دا خلقو چی کم شرکت ہو اگر دیر زیاد ہو نو پا ننے ویڈیو کی بمو گم دا گا ڈسکس کو ریسنٹلی چی کم احتجاج شوی دے پا بینکاک کی نو دا بینکاک چی کم خپل حکومت دے دا غی کم خپل گورنمنٹ دے دا غی مطابق پا دے کی 12,000 کسان ہو نو چی کم اوبزرورز دی آوی چی پا دے کی 12,000 نا بلکہ پا دے کی 25,000 کسان ہو دا چی کم احتجاج دے پا دے کی مین رول خو دا یوت دے خو یوت سارا چی کم دا غی نور دا تھائیلینڈ سیلیبریٹیز دی کم انٹلیکچولز دی اکیڈمیشنز دی دا ٹول دا یوت سپورٹ کی اور دا یوت پا دے احتجاج کی ہیلپ کی دا احتجاجو نا خلق کو لے کی دے مین وجہ سدا دا کیسا شروع کی گی دا 1932 نا دا 1932 پورے پا تھائیلینڈ کی یو ایبسولیوٹ مونارکی ہوا مونارکی ستا ہوئی مونارکی یو دا سی نظام یو بادشاہی نظام سنگا چی پا دیر ملکون کی دا جمہوریت نا پیرا دا ڈیموکریسی نا پیرا یو نظام باو دا بادشاہی نظام شاگر تا یو بادشاہ یا یو مونارک یو کنگ وی اور آغا حکمرانی کی چی کم دا سٹیٹ پاورز وی آغا طول آغا بادشاہ سری آغا کنگ سری آغا مونارک سری چی کم ہیڈ وی آغا مین ہیڈ وی آغا مین اتھارٹی وی اگا دا جمہوریت نا پیرا دا سونا ملکون چی وہ دیر ملکون دا طول کی دا بادشاہی نظام وی دا نظام پا تھائیلینڈ کے ہم ہو 1932 کی پا تھائیلینڈ کی ڈیموکریسی راگا چکم مونارک ہو اگر نے دیر پاورز واغشتا اور کم ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہو الیکٹڈ گورنمنٹ ہو اگر تیو ورکا کم مونارکی ہوا آئے کمپلیٹلی ختم نہ کا مکمل ہی ختم نہ کا خو دا چکم مین پاورز ہو آئے دا مونارک نہ واغشتا اور دا اگر چکم الیکٹڈ گورنمنٹ ہو اگر تیو ورکا لکه څنګه چې موږ ګورو په یو کې کې اوس هم مونارکي شته اوس هم کوین شته او چې کوم مین پاورز دي نو هغه دا کوین سره نه دي هغه د هغې چې کوم پرایم منسٹر دی او کوم الیکټډ ګورنمنټ وي هغې سره دی همدغسې په تھائیلینډ کې هم خو د 1932 نه تر اوسه پورې په تھائیلینډ کې 20 کانسټیټیوشنز د هغې شل ځل د هغې کانسټیټیوشن بدل شوی دی د هغې شل کانسټیټیوشنز دي دې وجه دا ده چې د هغې کومه آرمی ده تاغی کم پا پولیٹکس کی کم انٹرفیرنس دی ہسٹری کو مونگ دا 1932 نا نوشو سٹارٹ کو دے تا پا سٹارٹ کو دا 2006 نا پا 2006 کی پا تھائیلینڈ کی چکم دے مارشل لاؤ لگی دا اور پا دے مارشل لاؤ کی دا غی چکم آرمی وا غی دا تھائیلینڈ چکم حکومت وا آئی ڈسمس کو چکم دا غی کانسٹیٹیوشن وا آئی ٹرمینیٹ کو اور مارشل لاؤ لاؤ کو دا پا 2007 کی دی آرمی چکم دے نوے کانسٹیٹیوشن جوڑ کو دا غی مطابق چی کم دے بیا یو الیکٹڈ گورنمنٹ را ہو کل چی یو الیکٹڈ گورنمنٹ را ہو پا 2007 کی دا حکومت پا دے شو دا 2014 پوری پا 2014 کسی چلو شو پا 2014 کی دی بیا مارشل لاو لگولا اور چی کم حکومت و کم گورنمنٹ کو آئے ڈیزولف کو کم کانسٹیٹیوشن کو آئے ختم کو اور دی چی کم دے خپل لاز خپل آرڈیننس اور خپل پالیسیز را وسط دا هغه مطابق دی چې کم پاورز او آی آر بي تور په 2014 نه تر اوسه پورې په تھائیلینډ کې الیکشن نه دی شوی دین علاوه کوم پورو تھائیلینډ ته تھائیلینډ اوسه پورې 2014 نه تر اوسه پورې دا آر بي په کنټرول کې دی په 2014 کې آر بي یو بل شیرا وستو ان سی پی او نېشنل کونسل فور پیس اینڈ اورډر کله چې دی دا جوړ کو نو دا سٹیټ چې کوم مین پاورز دي او فنکشنز دي آی ان سی پی او لا ورک اور دا ان سی پی او هډ سو کو دا دی چې کوم آرمی کمانډر ان چیف وو هغه د ان سی پی او هډ جوړ شو دا 2014 نه د خلکو د احتجاجونو چې کومه سلسله وا هغه شروع شو خو آرمی چې کوم دی هغه وډرا نه کو خو په 2016 کې آرمی چې کوم دی هغه د احتجاجونو د لاسه هغه دا وویل چې مونږ به دا غارو کو چې مونږ به یو ریفرندم وکړو په دې ریفرندم کې چې کوم دی ووټینګ کیږي هغه ووټینګ په بیسس به چې کوم دی مونږ یو نوی کانسټیټیوشن راوړو خو آرمی دا ویلی چې کوم دا ریفرندم دی په دې باندې به اوپن ډیبیټ نه کیږي او نه به چې کوم دا ریفرندم دی دې باره کې به انفارمیشن سو شیر کړي او که چرته چا د دې باره په دې باندې ډیبیټ وکړو یا دې باره کې انفارمیشن شیر کو دا غي د پاره آرمی چې کوم دی هغه چې 20 لکس دا غي چې کوم بهت کرنسی دا تمہارا وہ بھی فائن لگی اور 10 ایئرز امپریزنمنٹ پر ہونے لگا اور کی 10 ایئرز چی کم دے لس کا دا غیدہ پارا سزا ہو کل اچھی ریفرنڈم اوشو پر 2016 کی دا حاغ ریفرنڈم دا آرمی مطابق دا غیر ریفرنڈم چی کم دے 59% خلقو چی کم دے غیدہ نیوی کانسٹیٹیوشن دا نیو کانسٹیٹیوشن پر فیور کی ووٹنگ ہو
خو اوورال کدی تم ګورو دی ریفرندم دا پدې کې صرف 61% خلکو پدې کې پارټیسیپیشن کړي وو پدې کې پبلک پارټیسیپیشن صرف 61% وو مطلب ټول دا تھائیلینڈ چکم پاپولیشن وو هغه صرف 61% خلکو پدې کې حصہ غشتو کله چې ریفرندم وشو او د دې په فیور کې دا ووټینګ وشو دا نیو کانسټیټیوشن او کله نوی کانسټیټیوشن جوړ شو په نوی کانسټیټیوشن کې هم آرمی چې کوم مین پاورز او ټول یې خپل ځان ته کو او ټول یې آرمی ته ورکو او چې کوم یو دا ان سی پی او وو دغه سې دي ته نور پاورز ورکو دین علاوه هغه د دې په کانسټیټیوشن مطابق د دې چې کوم سینیټرز وي هغه د دې هډ اف آرم فورسز وي هغه اپوینټ کړي د دې چې کوم دا سینیټرز موږ اپوینټ کړي دا به موږ خپل چوز کوو او دا سې ډیر پاورز وو چې هغه دې آرمی ته ورکو او خلکو چې کوم دا احتجاجونو سلسله وا هغه نور هم زیاته شو دا احتجاجونو سلسله روانه وا خو ریسنتلی خلکو په تعداد کې او د خلکو په احتجاجونو کې دومره اضافه وشو د دې چې کوم اتھارټیز وو هغه هم د دې نه غبراو شو او اوس چې کوم خلک احتجاجونه کوي د دې درې مین ډیمانډز پرنی ډیمانډ د دې دا دی دیو چې کوم دی یو آرمی هراسمنت دی دا دی پنچي کوم دی دا ملټری ابیوز اف پاور دی آرمی چې کوم ابیوز اف پاور دی دې چې کوم دی سره کوم دا ناجایز اختیارات دی دا دی دینه والی پیبل دا وی چې دا کوم آرمی ڈرافټډ کانسټیټیوشن دی کوم آرمی دی ته کانسټیټیوشن جوړ کړی دی دا دی ختم دی دریم دی دا وی چې کوم د دې دریم ډیمانډ دی دی وی ته دی یو نیو ډیموکراټیک ریفورمز راشي نیو ډیموکراټیک ریفورمز دی جوړ کی دین علاوه یو نیو کانسټیټیوشن نوی کانسټیټیوشن نوی آئین دی جوړ کی چې هغه ټول خلک اپروف کیږي.